بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده سورة البقرة يوصل نهوي نمبر آيات رسيد لي ودى الله رب العزت بتوفيق سرا، ودي آخرني آياتونو كي خبر دا قصاص روانوا چي سوك راولگي قصدن بل انسان مركي او داغا اولياء داغا وارسان دا دن قصاص غستغواري، نو پا شريط كي داغي گنجائش تي او داغي فايدة بيان شئوا، او د دین علاوه که مافی ورته کوي نو د هغې هم گنجایش دي، او که دیت تي الي نو د هغې هم گنجایش دي. او الله وي ذلک تخفیف من ربکم ورحمه، دا ستاسو د طرفنه، ستاسو د رب د طرفنه اسانتیا ده او رحمت د هغه دی چې تاسو ته دا خبره اسانه کړې ده. اوس د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی د وصیت خبره کوي چې وصیت به د چا د پاره کې. مخکې ګوره د روح د حفاظت خبره وشوه، او د روح حفاظت په دې طریقې سره کیږي چې قصاص نافذ کړی شي. نو اوس د مال د حفاظت طریقه هم بیانوي. رب العزت موږ ته هر هغه خبره بیان کړې ده چې هغې کې زموږ د دنیا او د آخرت خیر دی، او د هر هغه خبرې نه یې موږ منع کړي وو چې موږ ته په هغې کې دنیا و آخرت کې تاوان او نقصان دی. نو د یو سل اتیا نمبر آیت کې الله وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. کتب علیکم، فرض کړی شوی دی په تاسو، إذا حضر أحدكم الموت، كلتي حازر شي يوتنستا ستمرق، إن ترك خيرا كشرت بريخودي مال، الوصية وصيت كول للوالدين والأقربين، مورو بلار دبارا وخبلوانو دبارا بالمعروف بخيست طريقي سرا، حقا على المتقين، دا لازم دي بتقوى ولو باندي. دي آيات مباركي باز علماء داوي وی اوله کې دې سوا چې کله الله د میراث ته آیت نو نازل کړی او د میراث ته مسئله نو بیان کړي، یعنی د هر چا برخه نه ورکړي، نو دلته الله دا مسئله بیان کړي چې یو سړی په تاسو کې مري، نو هغه له پکار ده چې وصیت وکړي چې زما په دې مال کې به د مور پلار دومره برخه وي، د باقي خپلوانو به دومره برخه وي. بیا وروسته الله سورة النساء کې به هغه ایتونه راشي، الله په خپل هغه تقسیم بیان کو، نو دا آیت د هغې سره منسوخ شو. یعنی مخکې په اسلام کې دا وه چې یو سړی به وصیت کوي مرګ ته نږدې، او د ده مرضي ده، یعنی مور پلار له څومره ورکوي، نورو خپلوانو له څومره ورکوي، خو وصیت پې لازم دی. کتب علیکم، لازم کړی شوی ده په تاسو باندې دا کار الله و. وروسته الله بیا بیان کړو چې د مور پلار دا برخه ده، د بچو دا برخه ده، د ښځو دا برخه ده، د رور دا برخه ده، د خور دا ده، د نیکه دا ده، نیا ده، ټول تقسیم وشو. نو دا آیت د هغې سره څه شو؟ منسوخ شو. بعض علما دا وایي وایي دا آیت د کافر مور پلار په باره کې دی، چې صحیح ده هغه خو مور پلار دی او کافر د مسلمان نه میراث نشي اخیستی، مسلمان د کافر نه، خو وصیت هغه د هغوی دپاره پکار دی چې څه برخه د هغوی شي. او بعض علما وایي چې دا آیت منسوخ نه دی، دا اوس هم شته. او هغه داسې چې وصیت د هغه خلکو دپاره کول چې هغوی ته برخه نه میلاویږي، یعنی د هغوی دپاره په میراث کې برخه نشتی، دا کار اوس هم مستحب دی.
مور پلار د پاره به وصیت څنګه شنو مور پلار د پاره وصیت نه تاکید کول خپلوان هغه چې اغوی ته برخه په میراث کې نه ملاویږي نو د اغوی د پاره وای چې هر خیر دې پلانې له پکې دومره ورکه دې پلانې له دومره ورکه اگر کده ته په میراث کې برخه نه رسی چې خپل دې نو خیر خوایي دا کده دا یو د سړیتوب کار دی او د اخلاقو مطالبه هم دا ده لکه مثال کې یو سړی دی وصیتو کې چې یاره زموږ دا ترور سید رضی برخه نه رسی په مال کې خدا دې چې دومره حصه به ورله ورکوي غریبه ده زموږ دې تره له به ورکوي یا هغه ماما دی یا هغه بل دی هغه بل دی لکه د دوی په دغه ټیم کې د سید تره برخه رسی خو دغه ټیم کې نه رسی کیدای شي نور داسې وارثان وي چې دوی دله ستره میراث نه شي اخیستی نو وي دا مسله اوس هم مستحب ده او وي دا هېڅ منسوخ نه دی اللوي إذا حضر أحدكم الموت كلجي راشي أو تنستاس وتمرق قرد وسيط ببارك حديث رقالي در رسول الله صلى الله عليه وسلم وي مسلمان باني دي شبت ودي ستيري نشي جي دسر دي وسيط نهي بروت وسيط دا خبل لكل بكار دي تيار ساتل بكار دمر اس بطن لكي زان سر ساتا يا بچو ته ووایه یا ملګرو ته چې ګوره د پلاني ځي کې به زما یو وصیت پروت وي د مرګ نه بعد بیا ته خبرې نشي کولی ته ویلی نشي څه بچو ته چې دیسې وکوي یا دغه وکوي نه ښځې ته ویلی شي نه هغه حقونه ته بیانولی شي کوم چې په تا پاتې شوي دي نه ستا په چا باندې چې پاتې شوي دي هغه ته بیانولی شي نو شان د مسلمان دا دی چې دی به وصیت ځان سره هر ټایم ساتي خصوصا وصیت په دې باب کې چې په ما پسې به ناروا کارونه نه کوئ بدعات او خرافات به نه کوئ رسم و رواج چې کوم د شریعت خلاف دی هغې نه به ځان لرې ساتئ دا قسمه وصیتونه چې ستا غاړه ازادي شي او خصوصا د حقوقو وضاحت په تا باندې د چا حق دی یعنی خبره داسې نه ده چې ته مړ شو په تا چې د چا حق دی هغه هم ختم شو حق پاتې دی او ځکه حدیث کې راځي چې کله یو سړی یو کس مړ شو په هغه باندې قرضه وه نو یو صحابي زموري واخیست رسول صلی الله علیه وسلم په جنازه نه کوم معنی دا نه چې جنازه یې نه کېږي خو د دې لپاره کوله چې دا خلک د دې مسلې نه وویریږي او لږ احتیاط پکې وکړي نو یو صحابي وویل رسول الله زه به یې قرض ورکړم بیا څه وخت بعد میلاو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قرض دې ورکړو ور مې کړو اوس یې سرمن یخه شوه نو دا داسې ټوغه نه ده چې زه په ما باندې چې د چا څه دي او زه مړ شوم جو خبره ختمه شو پوره وصیت ولیکه او هغه بچو ته او ښځو ته او ملګرو ته ووایه چې زما وصیت ما سره داسې پروت دی دا مسلمان له پکار وي چې دا کار کوي رسول صلی الله علیه وسلم شپه دوه دي په ده داسې نه تیریږي یا دوه شپې چې د وصیت نه یې لیکلی وصیت لیکل پکار دي ان ترک خیرا که چرته پرېښو دی مال خیر نه مراد مال دی ځکه چې مال نه وي نو وصیت کېږي وصیت په څه کې کېږي په مال کې کېږي وصیت کول د مور پلار دپاره ول اقربین او خپلوان ګوره دا مور پلار یې جدا ذکر کړو حالانکه مور پلار په خپلوانو کې نه راځي راځي خو د دې دپاره ذکر کړو چې دوی ځان له یو مقام دی دوی به د عامو خپلوانو په شان نه ګڼي چیر مور پلاروم دی سیدی لکه څنګه چې بچی دی یا مور پلار دی سیدی لکه څنګه چې ښځه ده یا مور پلار دی سیدی لکه څنګه چې ورور دی او خور نه بالمعروف په ښایسته طریقې سره ګوره هر ځای کې چې داسې ټکی راشي بالمعروف ښایسته طریقه نو ښایسته طریقه ده چې د شریعت موافق وي دا ښایسته طریقه اوس ښایسته طریقه دا ده د وصیت چې ته د مال په درېیمه حصه کې وصیت وکړې او که د هغې نه راکم شي هم صحیح ده د مال په سویمه حصه کې په درېیمه حصه کې او که د هغې نه راکم شي نو دغه ډېره غوره ده او سعد رضی الله عنه چې کله بیمار شو سعد بن ابي وقاص په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی نو هغه وخت کې هغه د ځان نه یعنی نور امید نه و د ژوند حالانکه وروسته د ژوند بیا ښه اوږد ژوند میلاو شو خو په ټیم کې هغه داسې بیمار و چې هغه امید نه و نو یا رسول الله زه زما مال دی او صرف یو لور در پسې شات نو زه به د دې مال په درېیمه حصه کې وصیت وکړم دا درېیم مال به زه ټول وصیت کړم دا درېیمه حصه
رسول صلى الله عليه وسلم وتوي نا عفوا اغو توي زبا د دي مال د دريو هيسو كي دو وصيت كم يعني مال دري هيسي شو ثلثين بروالما اغب زو وصيت بيو كم رسول صلى الله عليه وسلم نو بیا به نیم مال وصیت کم وی نه وی فالثلث د مال په درېیمه برخه کې به وصیت وکم رسول الله صلی الله علیه وسلم وی الثلث والثلث کثیر صحیح ده درېیمه حصه کې وکړه خو درېیمه هم ډېره ده درېیمه هم څه ده ډېره ده ولې ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي بارك الله فيك دې کې د وارثانو حق ده دې کې دې مال کې د وارثانو حق ته ځکه شریعت ته وي په درېیمه حصه کې وصیت وکړه ته مرې یا د مرګ نه مخکې تا وصیت لیکلی جیب کې دې خو دی چې زما د مال دغه درېیمه برخه دا د پلاني شوه چې هغه په میراث کې حق نه رسي یا دا د جومات دپاره شوه د لارې دپاره شوه د کوی دپاره شوه د هغه یتیم د هغه کونډې د هغه جومات او داسې بیا وصیتونه کوه خو په درېیمه حصه کې کدری من را کوشی و دیر خدا زکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم الثلث و الثلث کثیر دری ما زیادہ دا سلور می ترا کوشی پینزے می ترا کوشی چی وارثانو تا سن سپاتیش بل دا بالمعروف پا خیست طریقی سر وصیت چی ظلم و زیادہ بکی نئی دانی چی تیوی چی رزا دا مشر زوی دا ویو او دا گدی سی دمرو دمرو برخ والا ورک یعنی آگا وقت کی چلا برخ نو وازی از دا آگا آیت آگا شان وضاحت کو یا یو نیم سړی وصیت وکړي چې یاره دې جنکو له پکې برخه مه ورکوئ زه خیر د دوی حج له ولېږئ یا دوی باندې عمره وکړه دا بعض داسې خوشحاله هي چې نه مونږ ګټه توره ووله الله له مې دوکه کسې ورکړه نو وصیت په ښایسته طریقې سره بله دا خبره یاده کوي کله چې الله هر چا له حق ورکړو د میراث نو حدیث کې د راځي امام نسائی امام ترمذی راوړی دی إن الله قد أعطى كل ذي حق حق فلا وصية لوارث الله هر حق دار لحق ورکڑے دے وارث تپار بوصیت نکے وارث تپار وصیت نشتی لکا اس تدوئے چیرا زما دے دویم زوی لپکے دوم مبرخ زیادہ ورکے اخو وارث تے اگر سے دے وارث تے وارث تپار تسنگ وصیت کے وصیت چاہ تپار دے چھ وارث نہیں دا غبره خنرس دا خطبه ظلم زیاتی که واقع که اللوی دا کار پا تقوادار و خلقو بانده لازم ده گره حقا علی المتقین تقوادار خلق دا دین دا پولو دا او دا حدودو خیال ساتی چی تقوا پا کنی دا اللہ ننی ریگی نو اگر دا دی خبرو پروانک فمن بدله بعد ما سمعه نو چاچی بدل کرو دا وصیت ورستو دا دین چی وای اوریدو فا انما اثمو علی الذین یبدلون نو یقینا گنا دا دی پاغ کسانو دا چی بدلی دا وصیت ان اللہ سمیع علیم یقینا اللہ اوریدن کے پوہ دے یو سڑی وصیتو کو او بیا ورس تا چاپا کا وصیت کی گوتی ہوئی گڑ وڑی کو نو گناہ پا کا وصیت کا ان کی باندی نینا گناہ پا کا کسانو باندی چی دیکی گوتی ہوئی دیکی بدلون را وستی دیکی چی سڑی کو دنیا لڑا غریب خسنی شکو لگی نو گناہ پا دوی دا اللہ کا تا گناہ نورک زکی ہوئی چا اللہ اوریدن کے پوہ دین اللہ اوریدن کے دے دا کا وصیتی چی کو اللہ دا کا خبر ما اوریدنے ہو لدي خلقو خبرم اللہ اوری او پوہ دے پٹول حقیقت باندی چاگا وصیت کا ان کی سے وصیت کرو او دا دوی پا کسی تبدیلی را اس تو سگوتے پا کی ہوا ہے فمن خاف من موس جنفا نو آگا سوک چیری کی دا وصیت کا ان کی نا دا اوڑی دو دا حق او اثمن او یا دا گنانا فأصلح بينهم نسلو كي بميز داغوي كي فلا إثم علين نشتيس گنا فاغ باندي فمن خاف من موس جنفا أو إثما داوس بل حال يو سلي وسيتو كو فدي وسيت كي
اگر نه یعنی دیسی سیب کی ویلی دی چاگه ده شریعت خلاف تی جنفن جنفن اگر غلطی تا ویلکی گی چاگه قصد نوشی عفون پا غلطی سروشی او اثمن گناه اگر کار تا ویلکی گی چاگه قصد نوشی نوز دا وسیعت که اون که خویا خطا شوه ده غیر ارادی او یا قصدنی دا کار کرده دی لکه زما لونو لبوی پا میراس که برخا نورکوی یا زما دا خوین دو حق شتی ما سرا خونه بیورکوی سم خیال لی او دا وسیعت سی دی نده سی نو دی که بدلون یو سڑه کولی شی فأصلح بينهم ده إصلاح ده پار اي وارسانو بمنز كي روغ راو دي او ده خبر برابر كي چينا ده خبر ده ده شريط خلاف و ده بعمل نكي دين ده مسألة روو تا چي باغ وسيط بعمل نكي كم وسيط چي ده شريط خلاف لكه باز يو ناروا كار كي اتو تا مكو ويدا جيزا منك پلار منك تويلو چي وي بي كي او من خود پلار خبر نشو گرزوال دا پلار اگر خبر با من علی کی گی چا اگر دا شریط خلاف نئی چی کل پلار مور نکا هر سوک دیسی وسیعتو کی چا اگر دا اللہ دا شریط خلافی اگر با ننافیزے اگر با عمل نکی فلا اثم علی نو نیشتی اس گناہ پا دا باندی ذکر چی دخو دا بدلون دا خیرخواہی پنیتو کو إن الله غفور رحيم يقينا لا دير بخون كي رحم كون كي دي وسال لدى رجوع مسألة بياني او من دا خبر ذكر كده و چه كلا دا دوه مسيبار شروع شو ماوي ما دا دي سر نوالا دي آيت نوالا آخری صورت پوری دا دي امت تربیت تي يعني كسوك مناسبت و ربط بيانو منك غطول دا امت تربیت روان دي خودلتا دیسی مویلیشی چا اللہ دا آغا عبادت پا بارکی خبرو کرد چاکا مالی عبادت تھی وسیعت پا مال کی کول چاکا لدوم رو ورکی دل دوم رو ورکی دا ایو عبادت تھی دا اللہ دا یرین سڑے کئی نیو بل عبادت تھی چاکا بدنی عبادت تھی لیکن شریعت کی باز عبادتون مالی دی باز بدنی دی باز مالی بدنی دی روجہ آغا بدنی عبادت تھی نو اللہ اس دروجی خبرک یا ایوہا الذین آمنو اے ایمان والو عبداللہ ابن مسعود سوئی میں دا خبر ذکر کرو چکل اے ایمان والو رہی نامادی سے نبوئی دی بارک اللہ فیک عبداللہ ابن مسعود ویچ یا ایوہا الذین آمنو رہی نو گوگو تا که دا یا خودتا اللہ یو خیر خی یا دی دیو شر نمنا کئی دو کی آوادا کتب علیکم السیام فرز کڑیشوی دی پتا سبان دی روجی نیول دا روجو خپل مسائلی چاگا بخپلو زیونو کی بینی او الحمدللہ پای کی زمان تفصیلی درسو نشتی چی ما بکی دا روجو مسائل بین کڑی اغیط رجوع کی دیشی دلتا احکام او مسائل در رجوع دا غیط بینول وقت پکی نئی اللہوی پتا سبان دی رجوع فرض کرے شوی دا رجوع دا اسلام رو کندے رجوع دا اسلام رو کندے رمضان دا میاشتی دا رجوع نیو دا دا رمضان دا اسلام رو کند لعلک ما کتب علی الذین من قبلکم لکا سرنگا چی فرز کڑیشی وی باغ کسانو چیستا سونا مخ کیو دلیل دی چی روجہ پا ہر تیرشی وی ہر شریعت کی وا پا پٹولو باندی روجہ ہاں یعنی کما کتبا لکا پشان مانے دانے دی لکا سرنگا چی پا گوی دا روجی وی دو مورزی بنیسی او دا طریقی سر بنیسی دیسی پتا سوی نا دلتا خبر دا فرضیت تا یعنی فرض پتا سودی سی دی لکا سرنگا چی فرض پاگو ہوئی زکر چی کیفیاتو کی فرق رات لیش ارزو کی فرق رات لیش احکامو کی فرق رات لیش نو دلتا اللہ دا مطلب نلے
چې یعنی احکام بالکل دي سیدی لکه څنګه چې په خانو غو نه یعنی فرض پتا شو دي سیدی لکه څنګه چې په خانو باندې الله فرض کړی لعلکم تتقون د دې د پاره چې تاسو کې تقوا راشي الله مونږ اسې نه وږي کوي نه تږي کوي نه الله ته دې ضرورت شته چې مونږ ځان وږی کو یا ځان تږی کو او ځکه یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی ليس لله حاجه د الله هېڅ ضرورت نشته دې یو سړي هغه روجې ته چې د ګناه کار پکې نه پرېږدي او صرف یې ځان د خوراک څښاک نه منع کړی الله په دغه روجې سکي الله ته دغه روجې خو ضرورت نشته نو د ځان اسی تګې کړې دي او ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی کله دی روجتی نصیب په ټول روج کې صرف تند ول وګي او دا ګور سخت او ان انسان دی چې د دومره تکلیف تیر کې او د په نصیب صرف تند ول وګه ورسی او وی کله دی چې کیږي چې د شپې را پاسېدا او مونږ کوي او په نصیب صرف هغه شپه شو ګیرولی هغه عبادت ته الله نه قبلې اصل خبر ده عبادت قبلی دل دی نو زمونږ د ډیرو خلکو دا مطلب دی چې صرف ځان د خوراک سکاک نه منع کوه بس کنزلی کوه ګناهونه کوه دا په کې لانی مسله د بد نه که ما پرې څوک پوه کولی شي ما پرې پوه کوي چې د دې نور ډوبېدو پورې ګناهونه منع دي او بیا د هغې نه بعد سحر راختو پورې بیا جایز دي نور ډوبېدو پورې به ګناه نه کوي بیا چې نور ډوب شو بیا ګناه شروع کنو بیا د سحر د راختو پورې بیا تا ته وخت شتي چې څه کوې کوه زه خو په دې مسله نه یم پوه ګناه خو هر وخت حرامه حرامه ده روژه کې ته د حلالو شیزونو نه بند شوی د سحر نه د نور ډوبېدو پورې د حلالو نه حرامو نه به په روژه او بغیر روژه کې منې چې نه اوس روژه ماته شو چې هر څه کوې کوه یہ بعض په مخ کې چې تدې څوک د ګناه کار وکړي او خلک د روژې په خوله اشاره وته کې روژه ده نو چې بیا نور ډوب شي نو دې ورسره په کېم شروع شي په هغه ګناه کې چې روژه ماته شو کوم رب چې د نور د ډوبېدو نه مخکې او مخکې رب د نور ډوبېدو نه بعد دی موږ دا هغه رب بندګي موږ کوو روژه کې فایده دا ده چې موږ کې تقوا راشي او موږ د غریبانانو هغه حال محسوس کو چې د سحر نه د ماښامه پورې د بعضو هغه روجې سرته ختلي که نه او څوک وي بلډ پریشر مې وختو او څوک وي راولېدو او څوک په سر واورېږدي او څوک لامبي او څوک کپړه لمدی په ځان یې وراچي او څوک ایسي ته پروت وي او څوک وي ما چېړه نور خپو کې مې سادم نشته چې تا ته پته ولګي چې هغه کم غریبانانو باندې چې ورځې او میاشتې او کلونه تیر شي څه نه خوري چې هغوی به سحاري چې ته هم د هغوی سره په دې تکلیف کې شریک شي که نه بله دې دپاره ده چې زموږ تربیت په دې وشي چې شهوت په څنګه کنټرول یې موږ ګورې د الله بندګان یو موږ به د ځناورو پیښې نه کوو موږ به د ځناورو پیښې نه کوو شهوت دوه قسمه یو شهوت ته خېټې دویم شهوت ته عورت زناور د دوه نشي ټینګولی تا ته الله وی ته ګورې زما بندې شهوت به کنټرول ساتي دا نه چې خېټې دې څه وغوښتو او څټې مې وغوښتو او څنګه یې وغوښتو نه او دا نه چې عورت دې څه وغوښتو او په څه طریقه نه حدود دي پولې دي شریعت دی د الله بندګي ده نو تا له تربیت ترکوي چې د سحر نه د ماښامه پورې ګوره ته د دې دواړو شهوتونو نه دې ځان کنټرول کړی دی نو چې ته دې سره عادت شي او ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته دا ویلو په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فليتزوج په تاسو کې څوک د واده وس لري نو واده وکړي ومن لم يستطع فعليه بالصوم او څوک چې واده نشي کولی روجې دې لیرې نیسي فإنه له وجاء د دې سره الله ساتي د روجو سره هغه شهوت کنټرولي انسان د ګناهونو نه بني نو دا حکمت ده اګر که دې کې حکمتونه نور هم زیات دي خو دا مقام د هغه تفصیل هغه نه دي انشاءالله هغه مرحله به تفصیلي بیان کو
چې دا روجه په څو مرحلو باندې تیر شوی ده یا تیر شوی ده. الله مخکې وایي اياما معدودات، یو څو ورځې شمار کړی شوي دي. دا ګوره دوه خبرې الله وکړي یا درې ووایه. روجه په تاسو پرز کړی شوي ده، دوه به صحیح، دوه فایدې به ترې وباسو. لکه څرنګه چې په مخکینو فرض ده یو څو د شمار ورځې دي، دا دوه خبرې چې الله وکړي که نه، چې روجه په تاسو پرز کړی شوي دي لکه څنګه چې په مخکینو، او بیا یو څو د شمار ورځې دي، د دې دپاره وکړي چې تا ته د عبادت کول اسان شي. نو چې ته یې کې د عبادت، نو ګوره دا ګوره مخکینو باندې هم لازم و، یوازې په تا نه دی. نو دویم الله وایي د شمار یو څو ورځې دي، پوره کال خو نه دی، یو دوه میاشتې خو نه دي، یو څو ورځې دي د میاشتې، کله دیرش او کله یو کم دیرش. ها نیکان خلک ورسره عادت دي، نیکان ورسره عادت دي، د ابتې د دوه ورځې روجې نیسي میاشت کې درې ورځې. او دې کې عرب شک نشتی په دې کې چې عرب زموږ نه په دې کې ډېر مخکې دي، زموږ هغه دیندارو کې هم ډېر لږي چې دا کار کوي. نو ځکه اوس رمضان را روان دی انشاءالله، نو د اولنی هفته دوه درې خلکو دې مزاجونو ته او دې تندو ته لږ ګوره چې دوی څه حال دی. ځکه چې په دې غریب باندې یولس میاشتې تېرې شوي دي، د ګوره روژه نه ده نیولې. په دې یولس میاشتې تېرې شوي د روژه نه ده نیولې. نو چې یولس میاشتې بعد روژه ونیسي، نو د ده دا به سر ته نه خېږي چې زموږ روژه سر ته ختلې ده. نو دا سرونو ته چې روژې خېږي، دوی نه دي عادت د روژو سره. څوک مخکې نه روژې نیسي، هغه د روژو سره عادت دی. الله وایي ایاما معدودات، یو څو د شمار ورځې دي، ښه په جوش جذبې سره دا عبادت کوه. فمن كان منكم مريضا، نو هغه څوک چې ستاسو نه مریض او على سفر، یایي په سفر. اوس دې دواړو ته د پریښودو، د روجې د پریښودو اجازت شتي، دا رخصت دی الله طرف. خو بیا به قضا راوړي، مطلب دا نه چې پریښوده پرېږدې ښوده بس. ځکه الله وایي فعدة من ایام اخر، نو په ده باندې شمارل دي د ورځو نورو. ولې به شماري نورې ورځې؟ د قضا دپاره. د دې په ځای دي بیا نورې ورځې وشمار، یعنی دا شمار دي په نورو ورځو کې پوره کړي، د روژو ده قضا به راوړي. مریض په دوه قسمه وي، او د روژو دا مسلې هسې یعنی زور زبردستي د باندې نه کوو، خو که شوق مي چې دا روانه روژې چې کومه ده، داسې د علم په رڼا کې تېره کوي او مسلو باندې پوه شي، نو زموږ درسونو ته واپس شي. ما تفصیلي د روژې مسایل ذکر کړي یو دو کاله مخکې کې تقریبا دي شه، که شوق مي او یا که مولیان یې، نو بیا خو تاسو ته موږ څه نشو ویلی. ځکه چې بیا خو یو سړی په یو خبره باندې پوهې او بیا یې اوري، نو هغې کې هم دا فایدې چې سړي ته هغه علم څه شي را تازه شي. نو تاسو چې کوم علم پروت دی په سینه کې، دا به څه شي را تازه به شي. خفه کېږئ مه، بیا په کې هم خیر دی، بیا په کې هم خیر دی. که درته نه معلوم، معلوم به شي، او که مولای عالمې مسلې درته یادې دي، نو علم مراجعه به دې وشي، مسله به را تازه شي. د مسلمان دا طریقه ده، د هر عبادت موسم چې راځي، نو اول دغه عبادت په مسایلو باندې ځان پوه کړي. زموږ خو په دې باب کې تجربه ده، دا ټول را ماتي، که دیندار یو که بېدینه یو که هر یاره به دا چلو شو دا سنگ، او که دا چلو شو دا سنگ، او داسې مو وکړو دا سنگ، او پیشمانۍ داسې، او روژمات داسې، او سرسایه داسې، او پلانۍ شی داسې، او پلانۍ داسې. هلکه هغه واضح مسلې، خو ده چې ته شوق نه و ده چې د دې عبادت په باره کې دې زده کړی. نو موږ ډېرو کې مشکل دا دی چې مسله را پیښه شي وروسته معلومات کوو، که موږ اول ځان پوه کړو، نو دا عبادت به د علم په رڼا کې وکړو. بیماری په دوه قسمه، یو هغه بیماری چې هغه وقتی طور بیماری،
خودیشی بیمار چی روجنی او تا گرانی نو دی روجه پر خودیش یو خودیشی پا سر می بوج دی سر دا بوج دلا سوک روجه نپری دی یا دیسی نرهی گونتا کتبه دا یا دیسی لک پا دی اڈوکو می در دی نا دیسی بیماری چی سڑی پا که روجه نیشی نیو دی روجه پر خودیش او رستا با قضا رو دویم بیمار آگا دی چی داکتری اصولو که دا دی بیماری علاج دا نشتی او دی عمر لدق شان بیمار دی نو دی دا هر ورزی پا بدلکی با یو مسکین لخوراک ورکی دا هر ورزی پا بدلکی با یو غریب مالی او دا تقسیم چی دی زین که اونو طور مسئله برا تا حل شی بار بار تا پوسنو تا بزورت نی یار دیو سڑی گردی خرابی دی گردی چی خرابی سبا کئی تا استو یاما نبنی شروع جا نو دے کم یو کی دی دائمی بیمار دی یو سڑی دی دی زلم سلی دا او ڈاکٹرانو بیدا خبر منا کڑی دی چی تبا لازم سنس خوری یا بسس کی او یادی سی بلا بیماری اللہ دی مکتول نساتی آئیو سڑی وقتی طور بیمار دی بیا خکی لیکن اپریشنی اوکو اپریشنی اوکو دی سجیو معذور دی ڈاکٹرانو تیج روجہ بننی سی تالا روجہ خانه دا او بیا خشون دی بای روجو قضا روڑی وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين أو باغ كسانو چه طاقت تروجي لري فدية دا چه طعام دا مسكين دي وزدلت بلا مسألة يادك دا روجه گوره پا يسو مرحلو بانده تيره شوه اولا كي دي سوا پا اسلام كي چه دا کله چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینی ته راغی نو د میاشتې د درې روجې د به یې نیوې بیا به سره عاشورا هم نیوه نو دا لازم و دا څه وي دا لازم و بیا الله د هجرت په دویم کال روجې څه کړي فرض کړي چې دا روان رمضان دا روجې به نیسئ دا دویمه مرحله ده خو په هغې کې دا وي چې وعلى الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین گنجایش پکې دا پیدا شو چی اختیار دے پکی من شاء اصام و من شاء اطعم مسکینا کسوک واری روجی دی ونی سی او کسوک ننی سی نو طعام مسکین دی ورکی دا اس دوی ما مرحلہ دری ما مرحلہ دی پسی چی دا کم آیت تی پاگی که اللہ عام خبرو کرد چی سوک هم در رمضان دا میاش تی سپومی وینی و دا میاش پیراشی دی بلازم روجی نیسی اگر اختیار تیسے شو ختم شو او فدیه دا مسکین دا پاتی شو دا آغا چا دا پارا چرا چا طاقت نی دا وجود نیو دا کمزورتیا دلاسا دا دیر عمر دلاسا لکو شو سڑے دے عمر دیر زیاد تی یو زنانه دا عمر دیر زیاد تی بیمارانو کی خوتنی شو را چا ورا خروجنی وور تا گران دی نیشی نیوے بدن کی طاقت نیش دی نو دوی با دا حری ورزی پا بدلکی یو مسکین لخوراک ورکی میده مرزی ده که ده دوی پا یوزه ورکی و که جدا جدا ورکی خود دوی مرده چی اگه کمی روجی پا بارک کمی روجی پا بدل که چی خوراک ورکی چی ده آگه پا آگه ورزی ورکی یا ده آگه نورستو این مخی نیشه ورکوان لکوزو سلی رمضان شروع شی او دیرش غریبانو لخوراک ورکی ده طریقه نده سی ها رمضان ختمی گی آخری ورزی دیرش غریبانان روستو و اگولی دیو تیم خوراک ورکو سید یا روزانه ورکی روزانه یو غریب لخوراک ورکی فمن تطوع خیرا فهو خیر له نو چاچی پا فخی سر اوکو یو نیک کار نو دا دیر غر دا غلرا و ان تصومو خیر لکم او چی رو جونی سی تاسو دا دیر غردستاسو دا پارا این کنتم تعلمون کچرت تاسو پوی گئی اس کا منگ دیسی ہوئی ہو چی دلتا خبر دا اختیار پا بارا کی دا چی مخ کی سڑی تسو اختیار وعلی اللذین یطیقون
يقول ده علماء وداد صحاب الكرام ونقل لكن إمام أحمد ده رواية رواية معاذ بن جبل نبيا بدلت مطلب ده شيء وأن تصوموا خير لكم شي سيدة اختيار شتي وغورة كارسلي روجيني ودي بيادايت منسوخ شو عبد الله بن عباس هو ده منسوخ ندي هو للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة داوي دا بودا ودا بودي دا بارا دي جاغوي روجيني شيني نبيا بمن دي بارك سوي وأن تصوموا خير لكم نبيا بدي سوي چه سيدة پا دي مشر باندي روجا نشتي خو كنوه شي سكون جايش بكين روجيني وورلا وره دي خيال بدي ان روجا خو بدي نشتي ولی زكي چراغا و بدن كدر طاقت اغا نشتي خو كوي نيسي نغوره ده بیا بده لازم دي سوایو زکه چې الته منګوي چې دا آیت منسوخ نه دی او دا آیت پاتې دی د بوډاګانو د پاره یا د بوډایګانو د پاره د مشرانو د پاره ګورل ته الله دا خبر وکړه فمن تطوع خیر سوک چې په خوښي سره او په خوشحالۍ سره نیکی وکړي نو دا کار ول ډیر غوره دی اشاره دې طرف ته دی چې کله روژه نیسي کنه او دین علاوه چې نور عبادتونه نو چې طبیعت پکې برابر ساته تا سف الله باندې احسان نه دی کړی او دا یو نیم روجه نیولې کنه چې تاسو سره خبره کیسې اخوا شمړه روجه میده اخوا نو چې مالې دې نیولې ده په الله دې احسان کړی چې روجه میده روجه میده او روجه میده او سړی به پیتی کی نیک عمل خلک خو خپل اعمال پټی نفلی روجه د ډېرو نیکانو خلکو نه خلک خبر شي نه چې دوی لا نفلی روجه نیسي او دې چې سحر روزي او د ماخام پورې دغه ګردان کوي زما نن څه ده روژه ده یاره غلی کینه کینې روژه مې دي او یره درځم د پسې کینې روژه مې دي نو څه کې موږ سړي څه کړي چې روژه ده او دا تا کوم عبادت کړی دی چې طبیعت ته پکې دومره خراب کړی دا خو د الله دپاره دی کړی دا خو د خوشحالۍ خبره ده عبادت چې کې په پرون تندي کوه که هغه روژه ده که هغه زکات دی که هغه صدقه ده که علم ازده کول دی که هر سدی پرونتن دی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت رمضان ده اگه چه نازل شویده پاگی کی قرآن رمضان شهر رمضان ده دی تعلق ده قرآن سر ده روجی سر ده نو زکه ذکر کو او بیا د روجی تعلق او د قران دی یو بل سره تعلق ته نو زکه ذکر کو دا روجی نیو په رمضان کې دی نو د رمضان د میاشتې بس به لازم کیږي بیا په رمضان کې قران نازل شوی دی نو قران او د رمضان تعلق دی نو زکه د قران بس به کیږي شهر رمضان د رمضان نوم د دې میاشتې ګوره جاهلیت په ورځو کې دا ورسته وته نه دی ښه دی او په دې میاشت کې به ګرمي ډیره زیاته وه وذكر أنهم بيخو دي شيخ دا أغا ميشتا الذي أنزل فيه القرآن چه دي كاللو القرآن نازل كلي شويت معمولي ما گني اللو دورسي نو قرآن خو من سوسو پيري ولي چه قرآن دير شكالة كي نازل شويت نو سنگ اللو چه رمضان پا ميشت كي نازل شويت نو أغا جواب داده چه پا يو پير قرآن پا دو طريقو سر نازل شويت یو د لوح محفوظ نه د دنیا د اسمان ته چې بیت العزه ورته ویل کیږي دې ته په یو ځای رب العزت ټول قرآن راکوز کړی دی نو دا رمضان کې او په رمضان کې د لیلة القدر په شپه کې بیا د هغې نه دیرش کاله کې لږ لږ قرآن هغه راغلی دی بعض علماوی مطلب دا دی چې شروع د قرآن د نازلېدو هغه د رمضان په میاشت کې شوی دی او دواړه خبره صحیح ده او دا سره فائدې ده کې څومره آسماني کتابونه چې تیر شوي دي ټول د رمضان په میاشت کې نازل شوي دي ټول د رمضان په میاشت کې نازل شوي نو قرآن کریم هم د رمضان په میاشت کې نازل شوی دی الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان پاگی کی قرآن کی هُدَلْ لِلنَّاسِ هِدَایَتِ دَخَلْكُ دَ پَارَ
وبينات من الهدى وخكار خبر ده هدايتي والفرقان فرق راوست او فرق راوستون كي بمنز ده حق او ده باطل كي قران كي خو هدايت ده سيدنا يسلم جو دو پیری ده خبر هو نشو چې هدى للناس هدايت ده پر ده خلقو او خكار خبر ده هدايت جي نو ده ياده كي فائده قرآن کی ہدایت دا ولنی چکم ہدایت ذکر شئی ہدل للناس عام ہدایت تی یعنی ستا مخا اغنی غلاری ترواوڑی دا ہدایت قرآن کشتی بید اغین بعد تفصیل دا دی ہدایاتو اغن پا دی قرآن کشتی و بینات من الہدا اختار خبری دا ہدایت نو دا تفصیلی خبری دی اول ستا ہدایتو شو کم تربتا اسلام تربت نیغ لاریت دا دین تربت نوسم دی قرآن کی دا دگا نیغ لاری تفصیل پروت دے و بینات من الہدا کارخ کار خبری دا ہدایت پا کی بیا پرتی دے بعض علماء وی دا یو ہدایت تا عقیدی دے و دا بل ہدایت تا عمل دے یعنی قرآن ستا ہدایت کی دا عقیدی تربتم او دا عمل تربتم والفرقان دا خوازیہ دا دیسی خبری پا دی قرآن کی دی چی داگی پلوستل و سراو چی پاگی با نیزان پوکی نو فرق پی رازی دا حق و دا باطل پا منس کی کتا دا پیجندل گواری چی حق کم یو دے و باطل کم یو دے نو داگی دا پارق قرآن از دکا فمن شہد منکم الشہر فلیصم نسوک چی حاضر شستا سندی میاشت نروج دیونی سی داگی میاشت رمضان یعنی سوک چی سپومیوی نی او دا میاشت داخل شوا نو پا دبانی روجی نیو سشو لازیم شو اگا مخکنی مسئلہ سشوا اگا منسوخ شو اگا اختیار منسوخ شو اختیار اگا منسوخ شو چینا کسوکی نیشی نینی سی نو اگا دی مسکن لکھورا کر کلاوی نا چی طاقت یہ لازم بروجی نیسی فلیصومہ ادین دا فائدہ رویتا چی دا روجی داخلی دل او ختمی دل دا دا سپومی دا رویت سر تعلق ساتی دا پا کلینڈر سر دا خبری نسابی تیگی دا پا سسر سابی تیگی دا حلال رویت سپومی دی ولی دا دا رمضان دا میاش دی روجی داخل شو دا شوال سپومی دی ولی دا روجی ختم شو وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرُ او سوک چینا جوڑی آئی پا سفر باندی فَعِدَّتُم مِّنْ اَيَّامٍ اُخَرُ نُشْمَارَ الْدِيدَ نُورُ رَزُو یعنی پا دباندی شمار الدید نورو رزو ایدی پا زیبا نوری ورزی اگر بیانی سی او دلتا سلیز لکی چیر سفر دا روجی تفصیل بیان کی خواہ دیر لگ جی نوزک لازم اغنور درسونو تواپش چی مسافر دا پار روجی گورا دا بوزی گورا دا دالتا معلوم کی دلتا دا پتاو لگی دا چی مسافر دا پارا دا روجی دا پری خودو رخصت اللہ ورکڑے دا گو گو تو کلاو کی اللہ ورکڑے منگ ندی بازوی ننوی نن سبا جازوی نروی تو گا نا کم رب چی دا کتاب را لگر ہے تو پتہ نو چی جازونا بروزی او داو تنو پتہ چی گاڑی برازی یار سو تا پتہ نو خوبیا بیویلے وی چی دا آگا چا دا پاردی چی سوک دا اوخانو پا زمانے کی دا گئی نباد با بیا مسافر رو جا لازم نیسی نو چی اللہ رخصت ورکی موتا پا کی بیا گوتی نیشو آلے پا خلکو تنگ سیا مرا ولی اللہ رخصت ورکڑے او پا سپر کی روجی نیو گران کار دے منگ پا خفل تجربہ کڑی دا سی دا باز ہوئی ہوئی ایسی گاڑی کی چینا سے او پا سپر کیم سڑی تا روجی نیو گرائی باز و حالاتو کی سڑی تا سان نو اللہ پا دی خفل و بندگانو بانے خب پوہ دے دا کوئی مناسب رخصتو نے ورکڑی دی یو مولا سرا یا دیو عام مسلمان سرا دا اختیار نشتی چی دا اللہ دا بندگان ناگا رخصتو نوالی يريد الله بكم اليسر واري الله بتاس وساني ولا يريد بكم العسر أن واري بتاس غراني
الله زمان دا پارا سانتیا خو خی او دا الله با بندگانو کی او بندر پاسی پا مانا با سختی را ہوئی الله زمان رب دے مانگ دا پارا خبر آسانی تسو کی چیز مانگ دا پارا اگرانی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یسیرو ولا تعسیرو نرمی کوئی سختی ما جوڑا ہوئی دا دی یونی معلیم کار صرف دا سس رئی دی سخت و مسئلو سر سیدہ شریعت کی چی کمزی کی مسئلہ سخت ہے مانگ با سخت ہو وچی کمزی کی گنجائش نو دے چی منبر تو حرام دی کافر دے فسق دے فجور دے پلانیشی کی دے خنزیر چربی دا او پا دغالوگان چیری چپسو پا دی کی دے خنزیر چربی دا او پا دی چنگم کی چیلے داشے دے او دے خنزیر دے چربی دو مارزانا شہد او انگریزان پی دوم رک زان پی وجی نہیں او تا تے پا چنگم کے او پا چپسو کے او پا چکلیٹونو کے ورا چی علم لپکار دے چی دے با دانیشی دانیش دے با اخیاری دے با دنیا دا حالاتو نزان خبری لکہ اسے زن پسیل جماعت دا دروازر بندے کم او یا صرف دی علاقے کے پروتے ما او دنیا دا حالاتو نا خبر نیم او یو کس را ترائشی ہوئی چی خبر خونے شوی کنا پا چکلیٹونو کے چربی وروا چوار او دا جمعی ورز بیان زن پا دقیو کم او دا خلی نمی پشم روائی چی دا حرام شی نتاسو خوری او پا دی کی داد او پا دی کی داد نو تر دنیا دا حالاتو ننے خبر او پلانے شی حرام او دا حرام او دغا حرام زمان ورز دیو کس سر ملاقاتو شو ملاو دل ترا گلے انو دلی ریزین دل ترا گلے زمان سر ملاقات لو یو بل ملگیری اگر آو استو زان سر نو بس خبر اتری جوڑی شوی بددی چاکلیٹونو ببارکی او دا خواکشی نچی ملاوی کی دکانونو کی وی دی بارکی نمائی دی بارکی ہو اصل دای جر خوراک سکاک سامان حلال دی نانوی پدی چرا کودو ندی و پدی منگ نپوی گو میں کودو نبیسی دی نو بس بیا منگ یوسو دانی رو گوختی نو بایی بناگا کودو نیدہ دا هر سامان خپل نمبری وی دی کود دی خیال لی پدی اس موتا نپوی گو خود دی کی اشارہ دک خبر ہوتا جی میں گورا مولی سبتا بخپل ہوئی چی پدی موتا نپوی گو نچی پی نپوی گو نبیا بگا خبری سرکی تا تا سپتا ہوئی لگی دی جی دی کی رکھن زیر چربی دا بیا می دا پورا دا دیزی چی کم وزارت تا چی دی سر تعلق ساتی دا گوی اگا صفحہ می کولا اکڑا و گوی تا می سوال ولی گو چی دا دیسی دیسی شینی دی باز خلق داو یا گوی تفصیلی جواب راو لے گو چی دا من قتلی دی دی که اس نیش دی دا دیسی دی دا دا گت میں مولی سب سے لیکھا آسر مطمئن نو زکر چی آگال تا چرتا کیلی که چرتا دا خپل ملگری نا یا خواتا گاونڈی نا وری دلو چی دی که دا خنزیر چربی آچی پا حکومت یقین نیش دی کم چی دا کار کئی خلق گاونڈی اچھاو تویلی چی دی کسا دی دی که چربی دی اگر کم ملگره چه سر اگر اگر ما توی شیخ سوی اللہ دی جنتونه در کی تالاوی دخوی زمان زارش نکڑا مای سنگا وی منگ پا سفر روانوی دمات دخوی دی نمبرو دا قیسی وکڑی چی دا کم شیبانی چی دا نمبری دا دیسی دا دیسی نوی بیزا وگیشه و ما دکان تا کشم مال تا اگر کیکون ملاوی گی وی مای چی دا کیک براوالم زان لگو بخورو چی کیک مراوال سپایی دا نمبری وی بیا میں پریا علم بو خیار سڑے و خیاری خبری بکی دا پا علماء پوری مزے نہ کی بی تحقیق خبری او ہر شے حرام او حرام او حرام او دلتا دا حرام دا اسی اگا اگا تقوی دا چی سڑے بکی دا اللہ دا حدود نا ووڑی یو شے اللہ حرام کرنے تا حرام پا عوام سختی نا دا پکار اللہ ویزستا سو دا پارا اسانتیا گوارم ولا يريد بكم العسر ها شريعت يوزي كي سختي راوستي التبي سختي كول دين دي ولازم دي خو سوال داري الله دي زي زمون دي بارك ما سانتي راوست بيمار ومسافر دي بار رخصت صرف ده سانتي ده بارك الله فيك يو سانتي ده چی کال کے ایام معدوداتی و سود شمار روز روجی بلا سانتیا نیشتی
او اخر روان او اقرا روان ده بدي بلايت كده اقا سنتير ها أه؟ سكتيني شنو ولا نفيدي دي وركي ها أه؟ نا ها أه؟ دورزي او خاص هي سدا دام كيديشي بلا اللوي فعدة من ايام ايام اخر شمارل لنور ورزو دي او رزي اخوي ها أه؟ نا در روان رمضان بوري جي كم ورزي نيسي كبر لپسي نيسي او كجدا جدا نيسي تا طول انسان تياري جلا ممتنى سب كلي دي الحمد لله ولتكملوا العدة ودديد پارج تاسو بورا كيشمار اسان تياولي الله راولي چه دا روجي چه سمر دي چه دا سشي دا پورا شي كچرت سختي جوڑا کلو نبیا بر دي پورا کول گرارو بل دا قضا دا چه وي چه دا قضا راولي بنور ورزو كده دي دا پارا چه اشمار دا ورزو دا پورا شي وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ او دا دي دا پارا چه لوي بيان كي دا الله فاغ طريقي سر چه خولي دا تاسو تا ولتكبر الله على ما هدا اكثر مفسرين التداوي مطلب دادي چې د عبادت په اختتام سره تاسو د الله لوی بیان کړ نو ځکه سنت طریقه داده چې کله نور ډوب شي د رمضان د اخرنی ورځې نو بیا څه شروع شي تکبیر شروع شي دا اختر د منځ پور الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد دی نور ام سیګید نو دا تکبیر په دی ویل کیږي ها ولید الله لوی بهنی یعنی دا عبادت مون پورا کو او په هغه طریقې سره پورا شو علما هداکم یوم انا دادا پاګه طریقې خولې د تاسو ته دا لوی با پاګه طریقه بیانوي چې کومه طریقه شریعت کې راغلي او دوی معنی دا ده ولتكبر الله دې د پاره چې لوی بیان کړي دا الله علاما هداکم د دې د لاس چې تاسو ته هدایت تر کړې دي نه دا الله لوی ولي بیانې ځکه چې موږ ته هدایت را نصیب کړې نو خدای پرانا کې موږ روجي ونی چې سره هدایت یافتي خو په دې عمل په دې عبادت باندې به عمل وکړي ولعلكم تشكرون وديد بارج تاسو شكر دا كي اديد بار الله دا سانتيا راوري او اديد بار دا عبادات دا وزاحت دي سكره جي تاسو الله شكر دا كي هر وقت واذا سالك عبادي عني او كلا چي تفوس كي استان بندگان زما پبر زما كي دلتا وسط دعاء خبر رازي او د رمضان او د دعا یو تعلق دی نو په منځ کې د دعا مسله راوړه چې تاسو ګوره خیالي دی ته د رمضان او د قران تعلق دی او د رمضان او د روجي خاص تعلق د دعا نو دعا او د قران تلاوت د دې له رمضان په میاشت کې ډېر زور ورکول غواړي د دې په شان نزول کې علماء يوسو خبري بين كري مشهور دا دا امام احمد دا حديث راوڑه دي ابو موسى الاشعري رضي الله عنه و امام دا رسول صلى الله عليه وسلم سره دي غزا دا پارا وچه نو اکل چه من منگ با دنگ زی خطو كتب را كزيدو رفعنا اصواتنا بالتكبير منگ با دا الله اكبر پا زوره بي نو رسول صلى الله عليه وسلم وي چه پارام وي پارام وي دا واز لکم که فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا تاسو ديسي رب نرى بلي جاغ كون دي ياغ غائب دي إنما تدعون سميعا بصيرا تاسو ديسي رب را بلي جاغ وريدون كده وغليدون كده إن الذي تدعون أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته تاسو جي كم رب را بلي كنا أغد تاسو تستاسو دي سورلي دي سرت نمزيات نيجده دي سړی چې په سورلۍ باندې سوري ها نو سورلۍ دا سړ سړی ته څومره نږدې د دې نه زیات وي د غرب ته اوس نږدې دی د تاسو چې رابلې او یو حدیث کې دې سره راځي چې صحابه کرامو ته پوښتنه
چې یا رسول الله په زور وګورو د الله نه کنه په غلي اواز سره په کومې طریقې سره خپل رب ته خپل حاجتونه ووایو او بلنه ورته وکړو نو یې الله دا آیت نازل کړو. وإذا سألك عبادي عني أو كلا شي تبوس كيستان بندقان زمان ببار زمان كي صحابة كرام ولا تبوس كلا وكنا شي آية زمان دا رب نجدي دي شي پت خبرو كو كلاري دي شي آوازو چد كو نو الله دا آيات نازل كو چيز يعني الله خو ذات پا اعتبار سر پا عرش ده بای خو مخ کی دلائل پیشو خود علم پرانا کی اللہ جواب ورکی چی دا علم پرانا کی یا دا علم پا باعتبار دا علم و باعتبار دا لیدو دا وریدو اللہ ویزا ارچا تنیج دیم فإنی قریب نو یقینا زنیج دیم زرت زما دیر خبر ارزی کی رازی خوب اسرے تیوا ہوڑی یہ بیڑی تفسیر جوڑی گو خواست یہ فائدہ یاد کی اس میں نور سوالون رشی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا سوالون شیوی دی او اللہ داگی جواب ورکڑے و جواب چی اللہ ورکینو یا ورطوی قل یا ورطوی فقل تو ورطوی عیدیس دل تو بندگان زمان تپوس کی زمان پا بارکی فا انی قریب نزنی جدیم قل ورطوی چی تو ورطوی چی زنی جدیم جیسی بکشتی نشتی دلیل لے پا دیبانی چی دا دعاگانو او دا عباداتو پا وخ کی دا اللہ و دا بند پا منز کی واسطو تا زورت نشتی داریک رابطه الله سره سات داریک تعلق د الله سره سات او دا بعض مولیان دا چې خلک لري کوي د الله نه نو دا هغوی خپل یو تجارت روان کړی او ته ګناهګار سړی ستا به الله واوري والعیاذ بالله دې خبرې ته وګوره ستا به الله واوري الله خو اوري د هر چا اوري او وایي چې ستا دا اوري نو ګناهګار دی به اوري که او دا توبه چې الله په دې شریعت کې راویستې څه دپاره خو دې ګناهګارو دپاره ده دا چې هر ځای کې وایي ان الله غفور رحیم خو هم د دې ګناهګارو دپاره که نه بښنه ورته کوي نو د خلکو نه ځان لرې ساتي چې تا لرې کوي د الله اجیب دعوة الداعی اذا دعان قبل هم دعا د دعا کوونکي کله چې دعا وغواړي ما نه فلیستجیبوا لی نو دوی دې خبره ومني زما وليؤمنوا بي او ايمان دي راوڑي فما لعلهم يرشدون دي دا پارشي دوی بس ملارشي اللہ ويزا دعا قبلوم دا دعا غفتون کی و دار چه دعا قبلی گی ها دار چه قبلی گی نا تاسو دا پری دا خبر روانه دا مومنانو دا ده هر مؤمن دعا قبليجي ده غير رجوع ده جواب ده ده هر شيء دعاء هو هر وقت قبلي كستا سودا قبلي بتيجي لك مجي جواب راك وجه هر وقت قبلي زكتي كل إنسان كي سكمه يي ده غير دراسة دعاء قبولنش دي چتنی شوی نو اللہ خود دعا قبلی دا ہر دعا غختون کی خو کلا قبول نش چی قبول نشوا نو اللہ خود پا دی خبال خبر دے خوی قبلی جی قبول نشو نو پوش پا غختون کو کی پا غختون کو کی کمی دی بلدہ چی حدیث کی دار آگری دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر زکر کردی دا چی امام احمد دا حدیث روڑے چی کلے و مسلمان دعاو گواری دا اللہ نو اللہ و لبدری کارون کی یو ورکی اما ان یعجل لہو دعوتہو دا دے چی سگواری دا قول اللہ ورکی و اما ان یدخرہ لہو فی الاخرہ یا دا دعا دا پر آخرت کی زخیرہ کی آلتو لہ سواب ورکی و اما ان یصرف عنہو من السوء مثلہا یا دا دے پزیتی یو مصیبت و سخت دری کی خیلیم دے کنا نمون خود دعا قبلی دے صرف ستا ہوئیو نا
چاغه سب وختلی چې دغه الله راکي خدام د دعا قبلې د دی کنه لکه الله د دی په ځای ته دې خبر نه وي یو بل شر تاته د رسېدو هغې ته نه لري او دا دومره ضروري نه و دا تا چې څه غوښتو دغه ضروري و چې ته دې شر نه بچ شي او دغه شان دا دعا ستا دپاره وساتلی شوه قبوله شوه آخرت کې به الله په دې لوی اجر تاره درکوي دا هم قبلې د دی کنه نو تادی نه ده پکار ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې منع کړي ده لا یزال یستجاب للعبد ما لم يدعو باثم او قطيعه رحم ما لم يستعجل دا هغه وخت پورې د انسان دعاګانې قبلېږي چې څو پورې تادی نه کوي صحابه کرامو یا رسول الله ومل استعجال ده تادی کول څه ته وي ويقول قد دعوت وقد دعوت فلم ارى يستجاب لي فيستحسر عند ذلك ويدعو الدعاء يرى ما خد دعاګانو غوخته او ما غوخته او ما غوخته والله نه قبلي پخیمانه شي غد دعاګانې پریږي نو تادی به نه کې غواړي به کیدی شي الله یو څو کاله بعد ستا د حاجت تلی درکي وبیږي د الله حکمتونه خو ته به په دعاګانو غوښتو باندې نه ستړی کیږي او نه به په دې باندې ځان تنګیږي دا عبادت دی بله فایده دې داره وته فلیستجیبو لي زما خبره دې ومني څوک چې د الله خبره څومره مني دومره دعاګانې قبلیږي دا یاد کړه چې کله ته دا معلومول غواړي چې ستا دعاګانې الله قبلي وکړه نه نو ته ځان ته وګوره ستا معامله د الله سره څنګه دي بیا مخکې خبرې ته ګوره اوس دې نه بعد چې دا کوم اوږد آیت دی دې کې ډېرې مسلې بیان شوې دي خلاصه یاده کړئ د دې په باره کې سبب نزول عبدالله بن عباس وایي رضی الله عنهما چې مخکې دا طریقه وه په اسلام کې کله چې دا روجی الله فرض کړي چې څوک هم د ماښام نه بعد اوده شو بس دې څه شو ډېر اوجه شو یا د ماسوتن مونځ وکړو نو په ده باندې ښځه خوراک څښاک هر څه پسه شو هغه هر څه په حرام شو نو یې بعض خلک په دغه کارونو کې واقع شو الله رب العزت اسانتیا راوسته پاگه بازو کی یو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دی چی داگه نا دا خیز سر کوروال شیو بیارا گا برسوی صلی اللہ پسی او سرما ابن قیس رضی اللہ عنہ اگه دا پتی نا را گا سمسکڑے شیو او تگے شیو او وگے شیو او ناسو چی دا خیز مال سر اوڑی رو جماعت را اوڑی دکا رو جماعتی تا داگه انتظار ہو او اخزه لاړه کې ول رجمات ته راوچی را ل یو غو د شیو نو چلته ود شو بیا خو با قبل ما خام ته خبر رس نو سباله په غو باندې بيوشي را ل ستړي شیو ډیر تګي شیو وګي شیو نو چې کله دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسیده الله رب العزت دا ایتونه راولې گل سه مهربانه رب دی الله ابو رزم په اصول تفسیر کې دا خبره ذکر کړې چې دا قران لګ لګ ولي نازل شوی دی یو فائدہ دا ده ګور دلته اوس ضرورت ته چې دا مسله اسانه شي نو دی وخت کې الله اسانه کړه ځکه الله دا قران ډیر شکل کې لګ لګ را لېګل دي ګینې بعض آسمانی کتابونه الله په یو ځای را کوز کړی دي نو الله کولی شو چې دا قرآنی په یو ځای ټول رسول صلی الله علیه وسلم له ورکړي خو دا چې ډیر شکل کې لګ لګ راځي نو یو حکمت په کې هغه ده دی چې موږ ته الله دا رحمت محسوس شي او چې الله په خپلو بندګانو څومره مین دی چې دې موږ ته پته ولي احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره په شپه د روجو کې یو ځای کېدل د خپلو بیبیانو سره عبدالله بن عباس رضی الله عنهما سعید بن جبیر حسن بصري او قتاده ټول وی عرفت مراد کورواله دې د خپل خزي سره نو دلته اوس الله اجازه ورکو چې د روجو په شپو کې د خزي سره کورواله سره جایز دی کته د روجه مات نه بعد او د شوي کني او د شوي او کما سوتن نه بعد او کما سوتن نه ما او چې نور ډوب شو نو د خزي سره ملاوي د شو اگر جای شو د سحر د راحتو پوري
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن أغوي جام دستاسو دپارا وتاسو جام ييدا أغوي دپارا أغوي خزي جام دستاسو دپارا وتاسو دخزو دپارا جام أسي طريقة خدا داد الله مثلا چه قرآن دا متعلقه كي تلاوته كي تفسير أولهم دي سورة النساء كي جي سلي دا دخزونا مقام وچت لري دلتا يقول دا خزي دا سلونا مخي ذكر کر وي دا خزي ستاسو دا پارا جامع دا وتاسو دا خزو دا پارا يعني دي سوانو جي تاسو دا خزو دا پارا جامع و خزي ستاسو دا پارا جامع کوشش ته کړې بارك الله فيك گوهر صاحب کتاب په توجه سره علم کول الله دې نغټ مولا جوړې ته جواب هن لباس لكم الله سړو ته وي دا خزي ستاسو د پاره جامه ده نو دې کیم سړی مخې کړې دي لکه چې خبره چاته روانه ده خبره سړو ته روانه ده نو دې خزي ستاسو د پاره جامه ده او تاسو د خزو د پاره جامه پوښوي کنه بعضوی بعض علما دا جواب کوي وی دا سړی د خزی تا د خزی سړی تا د ضرورت نه زیات هغه ضرورت لري یعنی د خزی چې سړی ته څومره ضرورت دی د دې نه زیات ضرورت ته سړی خزی ته دی نو ځکه خزه مخکې ذکر شو چې دا ستاسو لپاره جامه ده الله اعلم ښه د دې څه مطلب دی چې دوی ستاسو لپاره جامه او تاسو دوی لپاره نو یو دا عبدالله ابن عباس وی چې هغوی ستاسو لپاره سکون دی او تاسو د هغوی لپاره سکون دی او یو تفسیر دا دی ربیع ابن انس رحمه الله کړی دی هن لحاف لکم وانتم لحاف لهم تاسو د هغوی صادر یې او هغوی ستاسو صادر دی بعضو پکې لا دا ویلي دي چې هغوی ستاسو ښایست دی او تاسو د هغوی ښایست دی ګوره دې کپڑے کې یو څو خبرې دي ولې الله کپڑے ذکر کړه لباس لباس کې یو څو خبرې دي یو لباس او د بدن په منځ کې پرده نه وي ای بګي ها نو د ښځې او د خاوند په منځ کې پرده نشته دویم لباس زمونږ عیبونه پټوي ها کنه پټوي نو ښځه او خاوند هم د یو بل عیب پټوي لباس باندې موږ ښایسته ښکارو ګا نو ښځه خاوند په یو بل ښایسته ښکاري چې د ښځې خاوند نو ښایسته ښکاري او چې د خاوند ښځه وي نو په دې ښځې سره دې ښایسته ښکاري یعنی څه عجیبه رشته دی د ښځې او د خاوند تاسو دې جامې ته وګورئ دې بدن ته وګورئ که د بدن نه کم ټیم ماته یو ټیم داسې وښایي چې د جامې نه موږ دا بدن یا د بدن نه دا جامه بالکل لري کو گنجائش نشت او چرته نه دیرن او اورز کی سب معمولی وخت او غم دیسی نشی اکثر دیسی نشی سره ټول لباس لري چرته کله نه کله نو درشن د خزی او د خاوند د رشتہ دا هم دقه شان دی یو بل سره تړلی شوی ها چې کله موږ مړ شو بیا رانه جامه سکی قبر ته وړو ځان سره نه بیا کفن را ته راواچي نو د ښځې او خاوند د رشته دا هم د هغه مرګه پوره ده بیا الله په آخرت کې هم د دوی د یو بل سره تعلق او د دوی د یو بل سره میلاوېده د دې موقع ول الله ورکوي که چېرته دوی جنتیان نو دا ناشنا خبر الله کړی دی چې هن لباس لکم وانتم لباس لهم والسؤال مخکې الله څه وایي چې ستاسو دپاره دا جایز دی چې د روجو په شپو کې د ښځو سره ملاو شي دې شي وي کنه نو دې خبرې ته پکې څه ضرورت وي چې ستاسو جامه ده او تاسو دوی جامه یې سوچ دې ښه ها
اخو صحیح شو اجازت ملاو شو خود دی خبری تا باکی سز زورتو حکمت دی کسی دی چی خز استاسو جامد و تاسو دا خزیه دا دی دا پارا نه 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 تاسو زمان باکی سوال نگی پوشی او همیشه چی پا سوال پوشی نو پا سوال کی نیم جوابی نه جوابی داده چی اللہ و استاسو دا پارا ما اجازت در کو چی در وجو پشپو کی در خود سر کروالی کولیشی یا اللہ دا سنتیا دی اولی رو ویستا یا اولی دی رو وستا وی خز و خاون دیو خود یو بل دا پار دا جامی مثال لری دا یو بل نبغیر گزارا نکی گی نو دوی زورت لری چی دا یو بل سر ملاوشی و شهوت پورا کی اللہ وی مولا اجازت ورکو خوشوی بی انزی که تاسو پسوال نی پو تاسو کلم شرق ولی کلم غریب ولی اول جان پا سوال پوکی جا سوال جا سویم تاکی نباد بیا جواب علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم اللہ تمالو مواچ یقینا تاسو پا خیانت کیا چوی زانون اخبل خیانت نمورات سی شید دلتا دا اللہ دا حکم خلاف ورزی کدیسی من گوئی دا با عام دا بش یعنی که من گوئی خیلی سر کوروالی و دا تفصیل شو لن دا وی چی خیانت سرے دا اللہ دا حکم خلاف ورزی اللہ وی ما تا پتا وی چی تاسو با خپل زانون پا خیانت کیا چا وی گناہ با در نا کی سوال نو چی گناہ کی گیا اللہ تا دا پتا وی بے ولی دا اول سر ندقا مسئلہ پا منگ دیسی را وستا چرا اللہ رحم مالو بشی بارک اللہ فیک چی منگ تر اللہ در رحمت پتہ ہو لیک گینی اللہ دا اولم دا مسئلہ دیسی را وستیشوا کنا خدا چی اولا کی سخت و بی احسان اکڑا منگ تخپل مہربانی راہ کارکی او منگ تخپل شفقت اگر راہ کارکی فتاب علیکم نو مہربانی اکڑ پتاسو سو مہربانی اکڑا مسئلہ احسان اکڑا وعفا عنكم او ما في اکڑا تاسو تا یا تاسو نا دس امک کی چیزیں نکمی کوتا ہے نیشی ویچ فالآن باشروهن نوست نزدیکت کوئی دخبلو بی بیانو سرا وابتغو ما کتب اللہ لکم اولا تو یا غس چلی کری دی اللہ تاسو لرا یعنی اخبرو بیبیانو سر پنج دیکت آگا سولت ہوئی چا اللہ تاسولی لکے لی دیکی دا مفسرین و اقوال دی ابو حریرہ عبداللہ بن عباس انس بن مالک رضی اللہ عنہ تابعینو کی مجاہد قطادہ دویوی لی چی دلتا مراد بچے دی یعنی خیز سر کوروالے کوئی اولت ہوئی سی شے بچے دیکھے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی زبا دا قیامت پر اس فخر کم پا دی چی زمان امت دیر دا بچے دا اللہ او نعمت تھی او دنیا پیم خیست کی گی آخرت پیم خیست کی گی چی کلو لخطر بیت ورکی عبد الرحمن بن زید بن اسلم رحمه اللہ وی ما کتب اللہ لکم مانا کوروالے ولتوی کوروالے چی اگا اللہ لی کل استاسو دا پار دے استاسو دا پار روا کڑے تھی او یو قول دا عبداللہ بن عباس تے اولت وی دا لیلت القدر شپا نبی عبدی سے ہوئی چی اللہ وی چی استاسو دا پار جائز دی چی دا خوز سرا کوروالو وی فل آن باشروہو نو سو سرا سکا وی کوروالو کوی فاللہ وی دا نا چی بس طول روجی کی دا کوروالی تا پروتی بلکہ دا لیلت القدر شپا پا کم لٹاوا عبادات پا کم کوا قرآن تلاوتون کوا نو واضح دادا چی دی آیت کی دا طوری خبری دننا دا خیری دی کوروالی اوکا چی اللہ بچے در کی کوروالی اوکا چی اگر کوروالی اگر شہوت چی کمستا دی اگر پوری شی کوروالی اوکا ولٹو دا اللہ رضا پر سوک چی پا دینیت وادو کی چیز زن دا حرام و نساتم حدیث کی رضی اللہ دا لاجر ورد نو چی سوک پا دینیت کوروالے کے چی زن پی دا حرام و نساتم و دا خزم دا حرام و نبی بچی نو اللہ علیہ سور کے
اجر نو اجر بكي ولټوا درشان ليله القدر شپه ولټوا تلاوتونه وکا عبادتونه وکا وكلوا واشربوا واخري اسكي حتى يتبين لكم الخيط الابيض ترديشي سپاخ كارشي تاسو تتار سبين من الخيط الاسود تار تورنا من الفجر د سبانا چې ښکاري شي کوم تار سپین تار د تور نه د سحر نه من الفجر حدیث کې داسې راځي امام بخاري راوړی سهل بن سعد رضی الله عنه وي کله چې دا آیت نازل شو کنه چې خوری سکي د هغه وخته پورې چې تاسو ته ښکاري شي سپین تار د تور تار نه من الاسود دي من الخيط الاسود بس دي زي بوري ودا ايات دومره نازل شي او دا من الفجر تکه وسره نو نو بعضو صحابه کرامو دي شي کار کړو چې چا چې بد روجي دي نیو اراده وا نو هغه په خپي پوری تارونه وتړل یو بسپین تارو یو بتور تارو نو دا به خوراک به کو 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 چې کله به ورته دا سپین تار پکې ښکاره شو واضح نو مطلب دی چې اوس دا ټیم د څه شو دا اوس د روجې د نیو شو الله ورسره من الفجر ټکی ولګو دی به وروسته راکوز کړو نو وضاحت وشو چې د سپین تار د مراد څه شی دی سحر راخته دي او یو حدیث کې داسې راځي امام احمد راوړی عدی بن حاتم رضی الله عنه وی کله چې دایت نازل شو زوره لمو دوه پړی میرا واغشتو یو سپین او یو تور او وی دغه می دلی خپل بالغ لاندې کې خو دوه ونه پړی او غی ته می کتو نو چې کله برته دا سپین ښکار شو واضح د تور نه جدا چې دا تور دره سپین دی بس ما بروجه وې وی شعر می رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې رسول الله ما دا کار کړی وی ما ته وی چې ان وی ساده کیدن لعریض ساده بالغ خو به ډیر پلن دی پلن دی مطلب څه دی یو مطلب دا دی چې د سپین تار نه مراد ورځ ده د تور تار نه مراد شپه ده نو که ته شپه ورځ د بالغ لاندې را جمع کړي نو دا خو به ډیر پلن بالغ دی ځکه ورته وی ان وی ساده کل عریض انما ذلک بیاض النهار و سواد الليل د دین مطلب د شپې تیار ده او د ورځې رڼا ده اسی دلته یو اهم مسله ذهن ته راځي سو مسله د ذهن ته راځي اگر که صحابه کرام دي او قران د هغوی په ژبه کې نازل شوی دی خو د رسول صلی الله علیه وسلم مدرسې ته به لازم واپس کیږي هغې باندې پوهېدو دپاره خیال م دی که نه دا منکرین حدیثو باندې دلته ښه رد دی جوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونو ته ضرورت نشته قران باندې به عمل کو کنه نو دې صحابي ولې په قران عمل نه وکړی خو فهم یې دلته غلط و خطا شی و هغه ولې چا برابر کو رسول الله صلی الله علیه وسلم بغیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه ته په قران پوهېدی نشي دلته دا فایده یې ده ثم أتموا الصيام إلى الليل بیا پورا کئی روجی تر شپی پوری شپی پوری سا مطلب دی نور دوبیدو پوری سحر چی دی رو خطو نو روجی با ونی سی دکال تا سپین تر کارشو سپین تر سحر رو خطو چی سحر سنگ را گئی بس خوراک بند شو وس روجی پورا که کمزی پوری شپی پوری او شپکر شروع کی ما خام چی نور دوبشی ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد أو نزديكت ما كوي دخل سر بديس حال كي جتا سو اعتكاف كون كي اي بجماتنو كي خيالم دي گورا در روجو سر ذكر در سر آگه در قرآن بي ذكر در سر آگه در دعا و ذكر در سر آگه در اعتكاف دا هغه عبادت دی چې دا خصوصا په رمضان کې ډیر کیږي دا نه چې نورو ورځو کې نشته نو د اعتکاف مسایل که څوک اورېده غواړي هم زموږ عام ورځو کې چې کوم درسونه د حدیثونو خصوصا هغې ته رجوع کوي ما هلته د اعتکاف ټولې مسلې بیان کړې الحمدلله یا اکثر مسلې
شان نزول بارک دي سي ولیکي چې بعضو صحابه کرامو اعتکاف کړو کور ته به بګرالو چې ضرورت وي نو د خځې سره به کوروالو کو بیا بلاغو لکه چې لا مسله دي شنو واضح شي نو الله آیت راولېګو چې کله تاسو اعتکاف کوونکی نو د خځې سره به نزدیکت نه کوئ نزدیکت نه مراد صرف کورواله نه دی هر هغه کار چې د شهوتي ابد خځې سره د اعتکاف په دوران کې هغه به نه کی دا مطلب دی ها دلته دا مطلب هم نه دی چې د ښځې سره بالکل لاس نشي لګېدی او نه د شهوت خبره ده هغې نه منه راغلې ده کوروالې او د کوروالې طرف ته چې کوم کارونه تا راکاږي د هغې نه منه راغله یو شی ول ورکول یو شی تې اخېسته لاس ورسره ولګېد او بدن ورسره په دې کې څه حرج نشته صحیحینو کې حدیث ته د عائشه رضی الله عنها چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بسره وویستو په کړکۍ کې د جومات نه ما به سیجل کو ما بولو کور نه به مې ولاغه سر چې دی هغه به مې وله منګز کو او ویښته به مې وله وینځل نو اوس دېسې کې وګوره د هغې لاسونه خو لګېدلي دا د بدن سره دا هېڅ خبره نه ده ها بله مسله فی المساجد تاسو اعتکاف کړی په کوم ځای کې کورونو کې جوماتونو کې نو هغه زیاد اعتکاف ذکر شو چې زیاد اعتکاف هغه جوماتونه دي دلته اوس دوه خبرې دي یوه په هر جومات کې اعتکاف کیږي هر جومات کې اعتکاف کیږي الا سړو دپاره یعنی هغه جومات کې اعتکاف مه کوه چې هی کې مونځونه نه کوي لکه اوس یو جومات داسې دی چې شړ شوی د منځلو ولو څوک نه راځي نه هلته تا باندې پنځه وخته مونځ فرض دی اس کے زنانے دی سی جماعت کے اعتکاف کی صحیح بھئی صحیح جی ہاں بیا غور دے دی دے سڑی دے پارا غورا چی کلا من غورا ہوئے مانا کدی ہو کنو صحیح دے غورا دی پرے خود اگر دا چی دی سی جماعت کے اعتکاف کی چی کدی جمعی منس کی اولی چی باہر تا وطا پکی دیر را نش چی سمر تا دی جماعت نا لگو زی نو دم روا ستا عبادت مزیداری ځکه شریعت دا غواړي اعتکاف دې دې دپاره چې ته یو څو ورځې خاص د چا سره تېرېږي د الله سره او د نن سبا د اعتکافونه ډېر مزدار راوتي درې بولي که نه میسیج به وکړي ګروپ په جوړ کړي واټساپ کې وي دې کال له کینو نو یو ډېر څلوېښت به راجمع شي او ښه ټېټ د ډوډۍ پروګرامونه او روجماتي او دغه راروان دي او سیلفیانې سیلفیان به کوي موږ نه شو اعتکاف ته پلانو پلانو اعتکاف ته نشو او دوه پکې تلاوت کې دای ول تصویر وباسي د اعتکاف په دوران کې تلاوت قرآن الله دې ورته ټول لیکي ماشاءالله الله دې موږ له توفیق راکړي دي دا اوس دا خو اعتکاف د اعتکاف مغز څه دی مغز یوازې کېدل د الله سره دی مغز دی او دلته نشتی سیدہ خبر تیری منہ نہیں دی سواق سرے خبر ہو کی ملگری سرے کی نہیں دی خلق پہ عباداتو کی وقت دی رہے نیو دا فائدہ دی فی المساجد تلک حدود اللہ دغدا اللہ پولی دی فلا تقربوها بس ما نجدے کے گئی دیتا نجدے کے دل دیتا سری مماتا ہوئی دا خو دلته یو فائدې ته ذکر کوم او ډېره خوندوره فائده ده په بل ځایونو کې را به شي نور ایتونو کې الله وایي فلا تعتدوها دا پولې د الله دي ما وړی دي او دلته څه وایي مه نږدې کېږئ وته فرق دې کې دا دی چې کوم ځای کې الله وایي که نه چې دا کار مه کوئ نو بیا وایي دا پولې د الله دي دې ته مه نږدې کېږئ ځکه چې دې ته منع کړې او چې کله الله تاته امر وکړي چې داسې وکړه داسې وکړه دا وکړه دغه وکړه بیا وایي دا پولې د الله دي ما وړه د دې نه ځکه چې هلته امر دی او دا دقیق خبرې په قرآن کې چې کله سړی پکې سوچي کې الله دا قسمه علم انسان ته نصیب کوي په توفیق دغه سره چونکې موږ سره وخت نه نو هره خبره کې هلته کې داسې قسمه فواید نشو ذکر کوی خو دا یو خبره مخې ته راغله ځکه چې قرآن په نورو ځایونو کې الله وایي فلا تعتدوه كذلك يبين الله آياته للناس درشان بياني الله يتناخ فالخلق تلعلهم يتقون دا دي دا پارا چه دوئي كي تقوى راشي اغا ايت روڑوئي
أغاولني آيت شروجي باركي دي يوصل سلورة تيا روام لو كرا نا يوصل دريا تيا ها عادل سبيوه لعلكم تتقون وصدق آيات لبيا راشي يوصل وأتيا آخرك سيدي كذلك لعلهم يتقون لعلكم تتقون لعلهم يتقون دروجو مسائل شروب تقوى أو ختم فتقوى روجك حكمة دادة جبتاك تقوى راش يوبل فايدة من ذهن ترالا دروجو مسلو پا اخیر کی دا اعتکاف مسئلہ رالا دلیل لے پا دی بانی چی اعتکاف دا رمضان پا دی اخرنی شپو کی کول دیر گو رہتی او دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا چا قبلش پا اعتکاف کو یو کال تی پاتی شو بے قضا راو دا یو آیت بو ویو وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ أَوْ مَقْرَي مَالُنَ دَيُو بَلْ بَخْبَلْ مَنْسْكِ پَنَا رَوَائِ تَرِقُوا سَرَا اسی گورا دا تیز ذہن غواری جلا گئی نا بعد ددی سکارو حکمت کل جواب دے کوشش تی خکڑ دے او سادا کوشش با نورم خشی کتا دی سندگ نجدی کی نی کنے او کنے بیا با دی خبری تا سوچی سمر چی سڑے استاز تا نجدی ناسی دوما خبری تا دی دیان دی او توجوی کل کوشش تی کڑے زل دی جواب درکو کم سڑے چی قصدن لکا اللہ منگتوی چی سہر شی او دنور دو بیدو پوری پتا سو خوراک سخاک سدے منه ده چه او سڑه قصدنی خوری نو دیسا خوری حرام خوری که نه نو یو حرام آگه ده وسلو یو بل حرام لم راشه اغا خو وقتی طور حرام ده ده سهر نه ما خام پوری خوالاو یو بل حرام شتی جگارو حرام ده او اغا ده خلقو مالون خوڑل پا ناروا تری قوسر صحیح بیدی سکنه بی دویم التا یو شی ذکر شو چې هغه خاص زمانی پوری تړون ساتي چې خاص زمانی سے تړون ساتي چې حرام دی اوس یو شی ذکر کوي چې هغه عام هر زمانه کې حرام دی مخوری خپل مالونه په خپل منځ کې په باطل طریقو سره مانه دا شو چې په صحیح طریقو سره دی یو بل مال خوړی شي دی یو بل مال خوړی شي څنګه خوړی شي بارک اللہ فیکو اب بس دی خبر کیسی تکیش تو دیو بالمال خوڑے شاہ سوچ کیسی دیو بالمال خرق سن خوڑے ہم اکتول دیو بالمال نہ خورو خوب روا تری کیسا پا ناروا سر نا دوک دڑاک نا دروغ نا رشوت نا سمرچ ناروا تری کی دی اگر طولی پا دی کرانی تفصیل وزدلتنی شکاو وَتُدْلُو بِهَا إِلَى الْحُكَّانِ او مولای دا مالون مشرانو تا و تدلو دا دی تعلقم دا لا سر دے ولا تأکلو نمانا ولا تدلو ما خوری مالون پخپل منس کی باباتل تری قسر او مولای مالون مشرانو تا حکام مشرانو تا لتأکلو فریقا من اموال الناس بالإثم دید پاری جتا سوخ ریوی سد مالونو دخلکون پا گنان سرا وانتم تعلمون او تاسو پوئی گئی عبداللہ ابن عباس شوی دا آیت تا اگر چا بارکی دے لکی او سڑے دے پا جبانی دا چا مال دے او دا اگر سرا پا دیباندی دلیل نیشتی او دیتی انکاری شیالان که دبانی دا مال نو دے بیا ورشی حاکمانو تا و مشرانو تا و خوات پتی چرا حق پا ما دے او داگی دا پار بیا معلون ورکی و زوری لگو لے او اگر خبر دیسی ثابت کی چی دا آگر سڑی مال حق پا دمان دی نشتی نو دلتا دو کارون نمان را لے نسانا اخپل منس کی مال پا ناروا تری قوسر مخوری او مشرانو تا
دا مالونا مولي دي دا پارا چه دا خلقو مالونا پی اخرائي لكن دي كي رشوت هم راگا يو سڑه ورا گئ يو حکومتی کس لئو مشر لئ رشوت ورکو یا بل سطریقه وسر اوکر پا جرگه کسی چلو کدا کی گیلت دیسی دی چی دی پی دا حق اخری پرده اخوه تا پتی زکا لئو بالإثم پا گناه سر و انتم تعلمون و تاسو تا پتا دا چی دا کار ناروا دی یا تاسو تا پتا دا چی دا حق دا دی پلانی استانو بیام تاسو دا کارو کو ندین من ارال خا دا حاکم با دی سر گنانگاری گی همیشه مشرا بارك الله فيك حديث كي در رسول صلى الله عليه وسلم وي صحيح بخاري كي ده وي زه انساني مستاسو پشان زمان خواته و فیصده راشي و مستده راشي نو پتاسو كي باز چالا كي ده بازونا باز سي چالا كي ده بازونا فا اقضي لانو زه فیصله ده اغا پا حق كي وكم نو یاد كي ده خبره رسول صلى الله عليه وسلم وي زه خو فیصله ده اغا ظاهری خبرو پا حالاتو كي وكم هو اصل کے انما ہی قطعت من النار دا گورے دا جہنم یو ٹکڑ دا واغستا لکھو اسی سڑے زمان خوال رائش او ما توی چی زمان پا یو کس بانی چی محمد نمی دا پاگا می مال دی جو تم گواہ دا سرشتی آہو آو ما سر خوی سلور گواہ ہے اندی بدے خبر سلور گواہ نی راوستا گواهان تو متاسف گویی ورکوی دالله نیاری آوا و مون دالله نیاری مون مسلمان هست و مون داو قسمونه و داو دا حق ثابت شو او پا اگر ده حق نو زی گنانگاریم دیگی ها؟ نه زی که چی بزرون خوزه نیم پوها ظاهره که اگوی زی مسلمانیم زی قسم خورم زی دالله نیاری گم گواهانی را پسی را وست پا دی فیصلی سرا ده ده پار ده حرام نحلالی کی او نه حلال حرامي دا اصل کې د څه شي واغست د اور یو ټوکړی واغست نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي سبب ان شاء الله شروع کوو د یو سل نه اتیا آیت نه الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين